سیمرو تاسو راتلای نن به دا واقعیا نه کېدل نن دا واقعیا د نقیب شهید درې کاله تقریبا پوره شو هغه واقعیا بعد راوانور چې کوم په کراچي کې خوف جوړ کړی و دا د پولیسو بدماشي دا چې کوم نونس کاله وچلېدله بیا چې نقیب شهید شهید شو بیا پښتانه ځوانان ودرېدو ستا په ځوان ستا په پولیسو په بدماشي کې ډېر فرق راغلی اوس یواره بیا اوس یواره بیا دا غوبل شروع سوی دی او مسلسل دا واقعې کېږي خبره ده اجلیاکت مسعود د زوی نه ده خبره زموږ د پښتنو ده ولې دا راسره کېږي سوال دا دی آیا موږ کافران یو موږ انسانان نه یو ټول پاکستان زنده آباد نارې ورته وایي اجلیاکت هغه دی تصویر یې چلیږي د پاکستان جنډې یې پر ځیګر ورته لګولې ده اجلیاکت مسعود د پی ټی ایم نه دی اجلیاکت مسعود دا ناره تر ننه نه ده لګولې چې یې جو دهشتګردي یې اسکې پیچه وردی یې بیا هم د ده نازولی زوی اتلس کاله عمر بچی دی نن یې دا دی ووژتی مخامخ او اجلیاکت نارې وایي چې د دې دا چې چا ویشتلی دی هغه اعظم سیچو دی هغه په نوم باندې او تر اوسه پورې درې ګنټې تیرې شولې سرکاري یو سړی نه دی راغلی ده سره دا وایي نه چې دا پښتانه څله راکوله شوي دي نو چې ستا دا حیثیت پاتې شي په دې ملک کې بیا تا ته څه کول پکار دي بیا تا ته څه کول پکار دي اوس هم دی خلک ستا وایي موږ پکار دي چې د جذبات څه کار نه واخو ته د څه شي کار اخلي چې د جذبات کار نه اخلي د څه شي کار اخلي انټرنیشنل ښار دی کراچی حکومت سته ادارې سته عدالتونه سته زموږ ځوان بچی نن وویشتی درې ګنټې سوي دي په سلګونو پښتانه ولاړ دي نارې وایي احتجاج کې یو سړی نشته قصور د ده نه دی قطن د ده قصور نه دی د پولیسو قصور نه دی قطن د ادارو قصور نه دی قصور زما استا دی ما او تا خپل قوم ته تر ننه په قدر نه دي کتلي ما او تا خپلې ژبې ته په قدر نه دي کتلي ما او تا نن هم په دې غوبل اخته یو چې دا مسعود دی دا وزیر دی دا د کوټې دی دا چکزی دی دا یوسفزی دی چې کله ته به حیثیت یې کوم یو پښتون ته راجمه سي زه په ایمان درته وایم که موږ دغه ولاړ خلک دا نن شپه دلې مضبوطه ودرېدو به شمول یې د اجلیاکت په شمول یې د اجلیاکت اعظم سیچو خو پرېږده د ډي آی جي پلار به دلته راځي دا خبره به مني او موږ پی ټی ایم موږ دا تجویز ورکوو اجلیاکت ته د ده و کور ته چې مه کوه ستا زوی ولاړی چې یو عرب روپۍ تا ته حکومت درکړي دا ستا ځوان زوی برته نه شي درکولی ودرېږه د دا پښتنو سره یو ځای ودرېږه د دې پولیس ګردۍ موږ چې وایي یې جو دهشتګردي یې اسکې پیچه وردی یې دوی بیا خوا به دی نن دا څوک دی دا په وردۍ کې دا سړی حمله کړې ده پولیس په وردۍ کې دا حمله کړې ده دا دهشتګرد دا پولیس دا بتخور دا دروانور با کیات دا ترننه پوری موجود دي او د شرم خبره د پیپلز پارټي صوبایي ګورنمنټ د پاره ده ته خو د جمهوریت دا وکه ته خو د ولس دا چی شي حمایت کوي چې زما سره ولس دی نن ولس دا دی ستا انډر پولیسو دغه انجام کړی دی نن یې ته کوم حل ایږدې ستا یې وپاکي صوبایي وزیر خو به راتلی د هسپتال ته نن خو بیا د دا پښتانه پر سر لاس یې شووی نو خبره موږ دا کوو دا یوه خبره کوو هم پی ټی ایم والې یہ مطالبه کرتے ہیں سندھ گورنمنٹ سے کہ اس کو راو انور کا قصہ نہیں بنانا نہ اس دفعہ وہ لوگ بیٹھے ہیں کہ راو انور یا نقیب شہید کا کیس درمیان میں چھوڑ دیا یہ اجلیاکت کا جوان سالہ بیٹا بالکل بچہ سر عام پولیس پونے پانچ نمبر ہے کون سا تھانہ ہے اس کا ایس ایچ او اعظم اعظم نامی بندہ ایس ایچ او نے فائرنگ کر کے اس بچے کو مارا ہے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور اعظم کو گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے دوسری بات نہیں ورنہ ہم یہ اجلیاکت کو یہ مشورہ دیں گے وہ تو بہت جذباتی ہے ہم یہ لاش یہ پھر سپراوے یا مشورہ کر کے جہاں بھی رکھیں گے وہاں پھر رکھیں گے ایک دوسرا جوان لڑکا ہے وہ زخمی ہے وہ بھی زندگی اور موت کے کشمکش میں ہے سندھ گورنمنٹ آئی جی ڈی آئی جی وزیر اعلیٰ گورنر سب سن رہے ہیں سب سن رہے ہیں ہم لوگ
پشتون پی ٹی ایم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو ہم راو انور کا کیس بننے نہیں دیں گے. ان کے رشتہ داروں سے خصوصاً اس کے والد حاجی لیاقت مسعود سے مشورہ کر کے جہاں بھی ہمارا مشورہ نکلا جس پہ ہم متفق ہو گئے یہ بچے کا لاش ادھر پڑا رہے گا اور دھرنا جاری رہے گا. اس وقت تک یہ دھرنا ابھی روڈ کے سائڈ پہ نہیں ہوگا یہ بتا دے وے. یہ آئی جی آفس یا سندھ اسمبلی یا ڈی آئی جی آفس کے سامنے ہوگا. ہمارا تو یہی تجویز ہے کہ مین روڈ پہ یہ سینکڑوں پشتون سب وہاں بیٹھیں گے, سب بیٹھیں گے وہاں جب تک ہمارا یہ مطالبہ نہیں مانا جائے گا یہ گرفتار نہیں ہو جائے گا. اور ڈائریکٹ یہ گرفتار نہیں ہو جائے گا تب تک ہم لوگ پھر یہ راستہ کھولنے والے نہیں. پولیس گنڈہ گردی, پولیس گنڈہ گردی. تو یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, مسلسل سندھ پولیس یہ کر رہی ہے ہمارے پشتونوں کے ساتھ سندھ میں بالخصوص کراچی میں مسلسل یہ دو نمبر دندہ جاری ہے. ابھی تک کرونا ختم ہو چکا تھا, ابھی تک زبردستی ہمارے ٹرانسپورٹ اور ہوٹل والوں سے یہی پولیس زبردستی پیسہ لے رہے تھے, ابھی پھر راو انور کا دندہ شروع کر دیا, ٹارگیٹ کلنگ شروع ہو گئی. شرم ان کو تو آتی نہیں, مگر ہم لوگ مطالبہ سندھ گورنمنٹ سے کر رہے کہ پولیس آپ کے انڈر میں ہے, یہی پیپلز پارٹی کے صوبائی وزراء, وزیر اعلیٰ, سی ایم, یہ آئی جی, ڈی آئی جی تو سارے آپ کے انڈر میں ہیں. تو کم از کم 3 گھنٹے ہوئے ایک چھوٹا بچہ 18-17 سال عمر ہے ان کو مارا ہے سر عام اعظم سے چو نے, کوئی گناہ نہیں. اگر آپ اتنے غیرت مند ہو راو انور کو اس طرح سر عام گولی مارو جس نے 444 بندوں کو قتل کیا ہے. یہ کراچی شہر میں سینکڑوں ٹارگیٹ کلر پھر رہے, ان کو تو آپ نے چھوڑا ہوا ہے. کسی کو پتہ نہیں کون سا پارٹی کا نام دے کر, کسی کو کون سا پارٹی کا نام دے کر ہر ایک پر 72-80 کیسز چل رہے. دہشت گردوں کو آپ نے چھوڑا ہوا ہے اور غریب عوام کو بالخصوص ہمارے پشتونوں کو سر عام پھر بچوں کو گولی مار رہے ہو. یہ بدماشی پی ٹی ایم کم از کم ابھی چلنے نہیں دے گی. سر عام ہم لوگ بول رہے, یہ ریاستی ادارے سن رہے, کہاں ہے وہ ایم آئی, کہاں ہے وہ آئی ایس آئی, کہاں ہے رینجرز کے ایف ایس کے بول رہے کہ ہم نے کراچی کا امن بحال کیا ہے. اپنے وردی میں دیکھو غنڈے آپ لوگوں میں موجود ہے, پولیس سر عام گولی چلا رہی ہے, اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. ہم کہاں جاوے, کہاں پہ روڈ پہ نکلے پھر ہمارے خلاف دہشت گردی اور غداری کے ایف آئی آر کہ یہ لوگ انڈیا کے ایجنٹ ہیں, یہ افغانستان کے ایجنٹ ہیں. ہم لوگ یہاں اور کسی چیز کے لیے نہیں آئے, ہمارے بچے کو مارا ہے ریاستی اداروں کے پولیس کے ایس ایچ او نے مارا ہے, ہم کو اعظم ایس ایچ او چاہیے. او دویم خبر خپل پښتنو ته کو ملګرو, دا خبره دا به د جذبات نه, دا زموږ ستوري لپاره یو ټیسټ کیس دی. دا په کلمه درته وایم که نن دا د حاجي لیاقت سره موږ نه ودرېدلو سبا ستا بچي سره هم دا کار کیږي, بل سبا د هغه سره هم کیږي. بالکل به حاجي لیاقت موږ دې ته مجبوره کوو چې تر څو دا ایس ایچ او گرفتاره سوی نه وي او په نن شپه کې نه وي دا سپراویت یې وړو, آئی جی آفس یې وړو, ډی آئی جی آفس یې وړو, دا بچی به هلته ایږدو. نو موږ د ټولو پښتنو څخه خواست